الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد دي جبر خبر رسيد لوا عائشة رضي الله عنها فرمي لوا شبكم يو مجلس كي دا محمد رسول الله أو دا عمر تذكرني كي جي دي مجلس كي با دا سر خير موجود نش نبي صلى الله عليه وسلم إمام دي او عمر بن الخطاب هم د دین د اسلام لړیر وفاداری او قربانی ورکړی د دغه مجلس کې د انسان د ایمان تازگی رونق او زیبایی کې ځکه عائشه دا خبره وکړه. عمر رضی الله مصنع ابو بکر رضی الله مصنع مخې لګلې او د عراق علاقې لشه د خلک را تیار کا جانب مقابل هم کسان برابر کړه تقریبا شپېته زره اسونو والا اتې زره خادمان شپېته زره پیدل سکم دو لکه کسان دشمن تیار کړل د مقابلې مبارزې لپاره. مصنع عمر رضی الله عنه خطر ولې وشي امیر المؤمنین تم حرکت را شروع کړه. عمر بن الخطاب روان شو د مدینې نه درې میله وړاندې د سیران علاقې له هلته د ملګرو سره مشوره وکړه. دا اوس چې کوم میدان وي هلته جوړ دی چې څوک زه په خپله د دشمن مقابله په خپله کوم ځکه عمر رضی الله عنه غیرتي سړی و. عبدالرحمن ابن عوف دا کار مشکل ګران تمامیږي. وجه دا ده کیدی چې ته شهید شې نو بیا دا خلک را جمع کېدل او په دې ترتیب باندې برابرېدل دا ډېر ګران کار دی. سعد بن عباده ولېږه یا سعد بن مالک الزهري دا دی امیر شي چې خبره بالکل صحیح ده. ډېره تشکیل کې تقریبا دا سره ټول ملګري شي برابر شول درې درې سره یا درې سره مجاهدین برابر شول. جانب مقابل سره دوله که کسان سکم ده هجرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ده هجرت پنځ لسم کالا او ده سفر میشتی دیر لسم تاریخو چه دوی حرکت شروع کی جگره شعبان کی که تقریبا شپک میشت روز تا ده عمر رضی اللہ سره دولز دیر لس خطنو بانیم رابطه شوی با بے مدد تذکرہ وکړه چې مصنع بانی ده وفات مسئلہ را لاغی سو وسیتونه وکړه. یو دا چې سعد ابن معاذ وی عبادله چې د دشمن منځله مجاهدین دنه نه کی بلکې په دې جزیره العرب اطراف باندې جګړه پکار ده او که زمړ شم زما دا کزر اقا مجاهد باندې کای چې کم اغه ټول مجاهدین او قومندان دي دا غر اکرام دوجې او بل دې جنگي تکتیکونه یاد وسلمانا تر سو پر غتی پیدا والی دشمنم د حمدان نه خلق را شروع را روان کړ. رستم باچا و سرو پهلوان صفات الاخره دغه نور سره نجب لره له خو بزور زور را لاله کله چې د قادشي جګ خوان راتل د سعد ابن ابي وقاص کسان مخ کې رشید لري و جنگ مش لیکن دوی مرچ نیولې مجاهدینو در سوپر چې هغه د دشت طرف او هغه دوی ټینګ کې درې طرف دشمن لپاره خو دو هغه ان تخپل خو را لاله مخ کې نه پدې کې رسم باشه او چتر جوړ کړه ومن د ویلې چې پاغه کې څه مطالبه وکړه چې اوسو ګراشن عامر ابن ربعی راغه هغه د خپل تور نه زب دی ټوټو موټو باندې تړلې و اې د پرې خالینو باندې راغه او د بالک یو طرف راوښ کو د اشرې هغه پورې وټړو وی ویلې چې مونږ د ریر پر راغلی یو چې خلک د بندگانو د بندګۍ او با شو د رب العالمین بندګۍ له د تنگ جون له پرا خلا د مسلې ورته وکړي دا چې بیرته کله روان شو کینه دشمن دا مطالبه مته کړو چې دا تور مونږ لراکه وې زه تاسو دعوت کړم زه څنګه اصلاح تاسو درکم کزه په خپل راغلی وسې ما بدل تاسو ته شیم کړی وې ویبل کسرا ولې گئی حذیفه ابن محسن راغی دغه ورسه به مغیره رضی الله عنه راغی هغه دا خبر ورته وکړه او وی ویل چې وخت کم دی جګړه ته تیار شي. رسم بچره شه غیرت خبر وکړه وی ویل چې تاسو عرب ډیر قمقل خلک یې وجه دا واد سرمن مرمن دا بم خوڑلی او اس من مقابلی لراوتی بی بلکل مغیرہ ورتوی چی دا کار من کردی وخو لیکن اس الحمدللہ رسول اللہ پا من کی اللہ را لے گلی دی من دا غطا بیداری کردی دا انشاءاللہ نمی من بیدان گٹو سانا وزا طول غنیمتون من آخلو قصر قدیس سراخیل ورسی دلنو پا غیز کی سعد رضی اللہ زان لا زی جوڑ کی زکت دبان عرق النساء تکلیب را غی سلمی خواہ کی و تشکیل دی غیز نکولو
دشمن عملیات وکړه بری خسر باندې د سلمہ یو आवाज وکړ چې وا مفنا आवाज ما مصنع خوند سعد رضی الله بری مخ باندې واله چې زه ګور نه جوړم ته څنګه دا شغه وای سلور چې دا جګړه وشو یو مې ارمان اغوان غماس او حریر دا غو زور درس حاصلو چکله د دواړه قواوی دیو بل سره مخامخ شوي سعد رضی الله داخل لکر یو څو تشکیل کړي د مخې طرف له هغه قوي استشهادات دی وړاندې کړل چې د دې قیادت وکي ورکه زهرا ابن حویله ودا ملګری استاذي چې ډېر سید چپ طرف له قوا به غش برابر کړی دغه قومندان وټا کولو عبد الله ابن معتم ودا کسان ستا سره دی هغه ورته بر راس ول عین سیدا د دې کی طرف دی چپ طرف شو شرحبی له ویل چې دا مسله ستا سره شو چې بالکل سیدا د شاه سوارانو مشر شید عاصم ابن عمر شید د قعقاع ابن عمر رورو اغلو دا کسان بتوالی پیدل چکه مجاهدین دوی روان کړه حمال ابن مالک اغلو ویل شید استا مسئولیت او کوم چې دا منشیو کاتب دی زیاد ابن ابي سفيان تب د ملګرو لیکل کای او داعی دعوت دخل کو سره خبره کای سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه د خپل فوج او د مجاهدینو تقسیم دشي برابر کو اری قماندان سر ګروپ ویلې چو بس مخ خپل زمواري واخص سره خپل وفاداری باندې باندې شي لمنګه اهتمام کو دشمن خپل فوج تقسیم کی د ټورن اول طرف شاغور اول ګور رستم بچا پهلوان د ډېر قوي سره و دیکھی طرف له جالینوس کی چې تقریبا نه لګوډان دی هرمزان په نامه یو سره و هغه تشکیل کی چې د رستم سره اتلس پلان و او دو سره اته یو پلان و چپ طرف لې شي دي انت فیروز بنا وبلې هول ملګری تشکیل کې جداستا طریقه شو هغه چې سیدا په دې منځ کې قوي قوي ملګری را روان کړه بحمل جازوی دی زګاغه دوی چې ذل حاجبین به ورته ویل قوي سړی او عزت من سړی دوی دا غسر سخت خطرناک قوا یو ځای کړي وی ویلې اول بس من اسونې دغه نه بروس از من پلانې دغه نه بروس از من به پیدل کسای دي هغه تشکیل دې برابر کړي لیکن رستم خپل یو جاسوس راولې وو چې د ورشه د سعد ابن عباده د ملګری وګړه سه عمل کوي هغه نو ځان د شکاره کې چیرې سه خدای خلکو نه وتښتې دلم ای دوی سره چې د شپه تیر کړه دا ورځ تیر کړه د شپې شپې بیرته وتښتې دلاړو رستم ورته وچو صورت حال وې بس منځونه او عبادتونه او د امر اطاعت پکې وړي او ناشنا خلکو د الله سره ډېر قوي تعلق وو وې خوراکې سو یره وی دیوش په ورځ کې ما دوه خوراک مرګ سونیل دوه خدوم را خبره وا چې د شپې اول بم شو د خلی کې سلرګي وال او د سار وختي بم شو به د خلی کې لرګي وال معنا مسوا کې دی دي مجاهدون دې شي ډېر اهتمام کو د شپې په هیڅ کې دا مسوا کې استعمال ولا د ورځې نبی صلی الله علیه وسلم دې ډېر اهتمام کو چې کله به کور له داخله دوه کله به منزل و درې دو او دسلا د خوب نه روشه دل چې کړه داخله بدوي شي خاص کر غاکونه جیړ شي دری فیدی ری وانی بدی بنی نکل کڑی تقریبا اوی فیدی جمع کڑی دی ار وقت کی دیوال پکارا تر دی پوری بای سلاف سالی ہنو بدا ویلی وی شکل منگا مسوا کنو وی نو منگا زرد نو گواڑی چمنگ درب العالمین زکر رکو سکتا شبن بد داخلن بد بیا دا منزل بچو ادری دل مسوا کی استعمال کی دام سنت طریقہ دا چکر سڑے منزل ادری کی مسوا کی استعمال کی بے بجیب کی کیلی وی دا کاری وکی بس وی بل کاری نکو وی نا وی جی سیدہ قواوی چې کله سره روانې کړې نهر العتیق چې دا د قادشی په دی خوا کې غټ نهر دی دی ځله چې کله درستم دا قواوی راورسید نو غټ تخت جوړ کې او پاغه کې لالو نو جواهر دی لګولې وځکه د اخر په دی مادیه ته باندې ټول نظر لري دل در سعد رضی الله مجاهدینو اذان وکي چې کله اذان وکي نو حرکت مجاهدینو شروع کړ دا د اسو د مازر اهتمام د پاره یو دم رستم د خپل قواو لور ته تیار شوی ودرېږي ځکه سعد اراده لکه چې بنګ باندې داملی لري دی جاسوس ورته ویل چې دا کوم راغلی وینا تیری گما دا دو دوی د عبادت مسله دا چې اذان کوي دا اذان نورو سبا دغه نه به عبادت پروګرام برابر دا په من اراده حمله تر وصله نه لري ویخه نو وی ویل چې فارسی کې عربي کې دغه معنا دا دا المحض الصواب في فضائل عمر بن الخطاب کې لري دي عمر ابن عمر بن الخطاب سال الخلفاء الراشدين کې دي بانه عمر دا عمر چې دی لا يتكلم الكلاب ويعلمهم العقل دا د سپوسره خبرې کوي د سپول عقل کوي رسول الله ملګری سپي معرفي کړه ان عمر لا اكل كبدي وې دي عمر خو ما راز لو خړو روپ پیراغه
زکه مجاهد صلی الله رب العزت طبعا روب ورکړی دی. رسول الله فرمایي چې زما روبه په دشمن باندې د میش په اندازه باندې وړاندې دی. چې څومره سړی د الله سره قوي تعلق ساتي همدغه شان د هغه روب د جانب مقابل باندې د چې کله ځانونه شروع کړو د حرکتونو مجاهدونو شروع کړل ما د چې ګمان وکړو چې دا زړه مې بالکل وخوړو وینا دا څه مثلا د دې عبادت سعد رضی الله په قصر قدیس کې بره وختو د ملګرو تربیت د هغې ځای نه کوي ورته وی ویلې ما چې کله ویلې تکبیر دا اول تکبیر سره به ستاسو منظم شي دویم کرتی می چې ویلې تکبیر تاسو به تیار شئ ودرېږئ دریم کرت می چې ویلې تکبیر خپل اصحاب منظم ونه سي څلورم کرت موږ ستاسو ما بین کې شي پردار شي کله ما دا الله اکبر غاکو کې بس په دشمن باندې وردان غي چې دا صحیح ده دوی دې پر ما بین کې شي فرو په دې مز مز کې ورته ویل چې دا ذکر بم کوي اول خو دا غیتونه ویلې ولقد كتبنا الله يمنك په زبور کې لري ورسره ذکر نشي داس مکه بالله نه کانو بندگان نو ورګي یعنی سعد رضی الله عنه ویلې کچیر ته پتا سو کې نیک عملی شروع شو الله رب عزت به داس مکه تاسو لدر کې او د نیک عملی د پار اسباب مخکې مونږ ویلې سخا وا تقوا وا دلو دلو د رسول په وعده باندې یقینو حرام نه ځان ساتلو قول سدید وینا ایمان عمل صالح دعاګانی مجاهدی د خوب دعاګانی مخکې درس کې دا تفسیر ویلې شی و ولس اسباب د پاره د دې چې انسان استعداد پیدا کی د نیک عمل د پاره لا حول ولا قوه الا بالله دا ذکر بار بار کوي کلمۃ التفیس یو عالم ذکر دی دې باره کې تقریبا اتیا پیدا دا کلمه لري خاص کر د انسان دا غم ختمیږي د انسان بد نظر شکل کېږي لا حول ولا قوه الا بالله ويا الله بس ساده نظر حفاظت کوي دشمن باندې بس تارو بل او غرزې لبري مستقيم کې ځکه ټول کار الله له وسپارش لا حول ولا قوه الا بالله دین ورس اور دوی ول جستا سو مشر زغه چونکی مریض خالد ابن عرفتا شو یو خالد ابن ولید دی او بل خالد ابن عرفتا په دې وخت کې خالد ابن ولید لا په شام کې د ابو عبیده ابن جراح سره خپل د سیر علی گلی دا یو دم باز ملګرو بغاوت شروع یو مو خدا نه منو دا باز خل بلکې د مشری بشه سم سر ور کوي ک خپل مشری نو بیر بل مشری اغه رد کوي چې رضا سرت کومونه معنی سعد ابن عباده ورته ویلې سعد ابن ابي وقاص چې ګوره په دې ځای کې دشمن سم دی خلیل راغلی دی او ما تاسو یو امیر و ټاکلو تاسو په هغه اختلاف او جنجال کوي تاسو سره عجیب خلک زماري په ذات الله باندې قسمی کدا دشمن سم سره شرط نه جوړنی و دومره عبرتناک سزا مې درکړې وي چې انده امت بالکل د ځان لپاره اسنت ګرځولې وي دشمن لګور اساسو دي اختلافات لګور دي ملګری ویل چې موږ یې نه منو نه منو نه قاقا ابن عمر او عاصم دري امر وکي چې بده باندې مټي واړو بده خپل مجاهدونو باندې مټي واړو ولي دا کوم چې شوخان و بده خپل قصر کې ټول ځان سره قیدې راکړه چې دی وخت لګور سره جنجالونو اختلافات لګور دي شکل اکل نو عبد الله ابن جرير جرير ابن عبد الله البجلي هغه په دې مقام کې ودرېدو سلور خبرې وکړي چې اے خلکو ما دا رسول الله سره بیعت کړو به اقامت الصلاه منځ وکاو و به ایتاء الزکاه زکات به ورکاو او دا هر مسلمان د پاره بخیر خوې کو او موږ به خپل امیر اطاعت کو اگر کاغه یو عبد حبشي ولې نه سعد ابن ابي وقاص خلا لوی امام دی لوی مشر دی د محمد صلی الله علیه وسلم اماره مستجاب الدعوات دی د رسول الله پیرادار دی رامی غشی وشتون کې انسان دی د دوه مشتری به موږ منو په طریق اولاد سره ټول ملګرو شکل دا خبر واورد وی چې بالکل صحیح ده به سعد رضی الله عنه آیات ویلې چې الله رب العزت فرمایلی دی ما په زبور کې دا خبره لیکلې ده توحید د مسلې نه ورستا چې د ځمکه مالکان به هغه زوګي چې هغه نیکان او صالحین خلق مرګری منظم شو سعد رضی الله عنه ویلي اين القرى قارن چرته دي راجم اکړه دادا وې د مجاهدونو پرې دسو کې ول شروع شي او سوره انفال دی ملګرو لول ولې دا په سړي لایا دي ځکه سوره انفال چې سوره الجهاد یو نیمه سوره الجهاد دی دغه د جهاد مسائل دي د رب العالمین سره درابطي پروګرام دی او انسان بالکل جنت ته شوق کې راځي په دشمن باندې بيدا وردان کې آداب پکې لري قوانين وې دې شکر ول وسلو به ویل شي اين الخطباء والشعراء شعراء او خطيبان چیرته دي او غوی د غیرت خبرې دی قوم لوګي ګوره چې موږ شکست دا د ټول بچو لپاره پیغور دی نن موږ په دې مقام کې مقابله کوو اگر کس موږ پر سر باندې تمامي ګولې لا شیرونه ویلې شو خطبه بیان شوې سورې انفال تشریح شو وې تر دې پورې چې د خلکو په دې سترو کې حرکتونه رااله او په دې ځلونو کې حرکتونه رااله او ټول د شی ویلې چې لبیک من د الله او د الله د رسول امر او د امیر امر منقادو په دشمن باندې موږ وردان مبارزه شروع شو مبارزه ولې چې جګړې نمخ کی
بعضی تمرینات و حرکتونه دا بعضی خلق شروع کی نجانب مقابلم خلق راویستا رستم باچه ایده اخبر قصر و تخنه ورتا کاتا دا دی خوان عاصم ابن عمر چه دا دا قاقا ابن عمر رو دا دشمن لوتو خوچی کل اوتو آغی وجل اصحیتی را طول اکڑا قاقا ابن عمر مرتر آغی آغا چه کم وقتی را آغی نو پا دی مقام کی آغا مقبل دشمن والو حارس میدان لروتو نو چه کل دشمنان سا قیدین شو سا مردار شولا یو دم رستم دی خپل قواه ولا امرو کی چه پا دی کم طرف بانی دا مسلمانان و قبله دا بوجیل قبله پا دی منی شروع وکی کم زوری خلقو دا چه شروعی پا دی زمانی وکڑا دی سخت جنگ شروع شد دی سخت جنگ شروع شد چه سعد ابن ابی وقاص ملگورو لیوی علی چر تری بنو سعد وی پا دی طرف منی ولار دی وی دشمن لور کی جواب جانب مقابل او دی دوارو سر چه سخت محرکش شروع شد تقریبا چه پا دی کی 500 مجاہدین شہیدان شد پا دی اول جگڑا کی 500 شهیدان کېدل دا ډېره غټه مسله ده. دا 500 چې کله شهیدان شوه دستي د شام نه راورسېدې چې د هغې مشر حاشم ابن عتبه چې دا د سعد بن ابي وقاص وراره و هغه چې د شام نه راغې زر مجاهدین ورسره و پایې قاقا مقاقا هغه سړی دی خالد بن ولید ویلو ابوبکر صدیق لا چې ما له فوج راولېږه د یرموک د غزا لس ورسم هلته جګړه کوم د دشمنانو سره ورته وی ویلې قاقا ورولېږئ ملګرو ورته وی دا څه خبره کوي وی قاقا نسوتو قاقا قاقا آواز شدی آقا چی پا میدان دی جنگی پا دشمن بانی وکی وی زر وسلوال دمرا زور نلی لکی دادا ایو کڑی کچی پر میدان کی وکی دشمن دمرا گڑ وڈی او بی اویلی چی دادو سیو بختی و قیمتی انسان دی چی پا کم طرف دی جبحا کی دا لانو آل تا انشاءاللہ ملگری چی دی برے مند کئی نام راغنا قاقا ابن عمر مجاہدون لیولی چی ماستر زر کسانی خود طریقہ دادا لس لس کسان برازی سل دستی جوڑے کڑی وی بلی پدشی اندازہ ماندی راشی چی لس کسام بمانگ اول لاشو تکبیر آوازونا بو کئی لس کسام بورو سے بیراشی تکبیر آواز لس کسام رو سے تکبیر آوازونا نو پدی مقام کی دا زر کسان چی پدی طریقہ ماندی رالا دا مسلمانان وصلی برابر شوی چی وی بلی الحمدللہ دا شام ندیر قواب رالی و دشمن مانی سخرو براغی دام یو جنگی تکبیر کچی دی امیر دی مقام کی استعمال کی بی حسیم ابن عدبہ پس راقی فهم دی طریقہ مانی پوچھے کلا بڑی طریقہ رہا نصاد ابن ابی وقاس ملگرو لیوی لی چھ دی خلق اس طرح پیلان دی وجہ داو چھ دی اس طرح پیلان ہو پا دی پیلانو کے پاس کی جاوی وی پا دی کبا خلق ناسو دشمنی لاندی وشتو پاقی بانے تعروض و برید کی دیانو شو لاندی خلق تلف کولا ترسو پوری چھ مجاہدین وارا لو داورس طرفون دا پڑی مڑی ورطوش کولا کی جاوی را پری واتے گڑ وڑی پا دی چھ دشمن خو پیلانو کی ناس تے پاس کی جاؤو کی مخی ارتمنگ دا پڑی مڑی مشکولی وہ سے دی پیلانو ارس سب آگو کسان دارا وانکڑی پوجیم خو طریقے دادا دا عراق والا خلق راجہ مکڑا وی پیلان چھ ماتی کی دا غیر مادتی دا پارکت طریقہ دا چھ یا پسترگو بانی زخمین چھ یا دا شنڈے و دا خورتمون اور دا برشو بانی ووالیش وی چھ دیر سیدہ قاقا ابن عمر او عاصم ابن عمر چھ دا دوار رون دوی ملگرو لیولی چی دشمن دادو پیلان دی مخ کی ابیاز او اجراب من بایدون گیره چا پی رکو اصنو علا ممتاوش نو پیل بور خطاشی چی وست پر دیر طرف تعروض کن که روستا که دیر طرف و که دیر طرف یو طرف بانی ورطا ودر دو قاقا او پا دی بل طرف بانی ورطا ودر دو عاصم دادوار رو روا ورور لیویلی ویچی کرا منگ گر چا پی ری دی پیلان نتاوشو تبی پر یوستر گمان دی برچی گزارو گیزا پر یبل ویچی سنگام دا طریقه وکڑا پیلان حق حیران شوا چی گزارونا ورمانی وکڑا پا دیستر گمانی چی اوال لدنون مجاہدون پا دی خورتمون شنڈو کمانی پا دی بشکو زوالا وی دی پیلانو دشی و چیقی اوالی تا بدا گمان کول غخین زیران یو دم اشارہ وارا ولا دوی مندکڑا دی نور پیلانو بسی مندکڑا واسونو بسی مندکڑا دشمن مانی اللہ شکست را گٹ دوی ما طریقه دی استعمال کرا وی دا پیلان چی تکتی دا پا یو طریقه بانی تکتی وی دوی اسونا آغا دا پیلان خوز غیدل اسونا سنگو تکتو وی اوکان راوالی او آغول چادرین غنی ورواچو پا دی طریقه چی داستر گزی ورد کلاو کئی سا عجیب تکتی کنا قاقا ابن عمر ویلی دسی برخیو چادرین برابر کری چی دی از اوکان لورواچو لی او دستر گو دا زیون ورن جدا کٹ کڑا چی ترسو پردو لالا روی نی گر چا پیرتی مجاہدین ودردل او اسونو والاو پیدل چی کلی دا اوکان پا دی اسونو مانی را قماندہ کرل نو پا دی مقام کی دا اسونو یو دم ودردل وچی دا سعجیب خواری رالی دا سبل آگانی دی دوی دی گنگرو دا واسه وی دیشن دیر ویردل چی کلی ویردل نو اسونو شار آوار ولا پوجر بانی سور دی او دلتا مجاہدون بانی گزارو کسک دشمن چی کلی پا میدان دی جنگی تال شار آواری دا داغد ناکامی علامی
په دې طریقه باندې دښمن مات شي. جنگ ډېر انتهایي سخت شو. سادیو می وقاص ملګرو لوی ویلي وېدې شو طریقه به څوک اخترګي دا جنگ لګودري کې تر څو مجاهدین پکې دمه والی ځکه جانب مقابل دوره کې کسان څه کم او دلته درې درې سره مجاهدین د 500 په اول تاروش کې شهیدان هم شو. تلهه تلهه الاسدی ویلې ودا کار څه کولای شي مې څنګه بس وېما پرې دی ځان په دې ملګرو کې غلې کې د دشمن شاده خوان راتاو شو. دلته مجاهدین ولاړ دي مخره دشمن ولاړ دي تلهه الاسدی شاده خوان راغی ال ته دې شو خطرناک کړي کو کړه چې ایسه دا ټول اسونه دشمن ورختا شو چې دا سم مصیبت راغی. ایواز یو بزرګي کار نه کیږي تسبی اړوا او قرار بسر کو کوب نسا چر کونجه جامیری پیدا کړي پلانې سیم چې ودا ډیر بزرګ شړې دي دشمن په مقابل کې کم حرکتونه چغي وال اوازونه کول دا به انسان ځان سره لازمي کی چې دا چې څنګه قرباني واله دشمن ورختا شو لکه چې مجاهدین د شهر خوانه پنګ باندې راته شو یو دم هغه جنگ باندې کې وزانه غلې کې و تختیدل په دې منځ باندې چې کوم زخمیان وو د عزیبه ولا قوا الته وړل تا دا وې د پاره د شي کله اخیزه ور نقل کړل نه به په دې چې دا کوم شهیدان وو وادي المشترک ورته ویل اخیزه را دی وړل اتنیم سره کسان په دې کې شهیدان شوی دی واجب خبره پکې دارا چې د دې زخمیان علاج هم د مسلمانانو مجاهدینو د زنانو کولو او د اتنیم سره مجاهدینو د شهیدانو د پاره قبرونه اون ټو زنانو ایستلی دي د څومره وشه دي زنانو څومره قیمتي خزي چ ام ته قبرونه وباسا ام د مجاهدین د پاره د څه مسله برابر وار دا نو اوس ایمان ندی دا قربانی دا ځکه خود رسول الله د ملګرو بارکی د ټول اهل سنت والجماعت اتفاقی په اصل دا صحابه کرام چې څومره دي نارینا زنانا مشران کشرانا دا ټول الله تی راضی دي او ټول جنتین دي. څلورم شپه کې شروع شو نو د شپې بجنګ نو بلکې د ورځې بجنګو د شپې نو دشمن تعرض شروع شي. قاقا ابن عمر مجاهدینو باندې ګرځېدو سه پسې او وی ویل چې کشتانو نه دا تلقین ورکو چې دا اخري جګړه ده دشمن نورمات دی ختم دی او ان شاء الله فتح او غلبه مجاهدون الله پلاس را کړی دا خو یاد ساتي چې لږ به همت نه شې چې ورس نه شو اخري مسله به خراب شي. وی چې دا پروګرامونه کله شروع شول نو پدې کې خنسا په نامه باندې وسنانه و هغه خپل څلور ځامن را وستا مخامخ کېنول وی بچو زستا سمورم لکه څنګه چې تاسو مور یو را دا که شان تاسو فلاره مې ودی امنتم برسول الله پر رسول الله باندې تاسو ایمان راوړی د خپل خواخه هجرت تاسو کړی د خپل اختیار نن د دشمن مقابله لراغلی په دې مناسبت چې د الله د دین کومک وکړي شي یاد ساتي اصلي هی والی د دشمن میدان لور ودانګي قوی قوی کافران به کې اوجنې او ګوره څلور وړه ځان شهیدان وای تر څو پورې ام شهدا وګرځم تاسو باندې فخر او افتخار وکم. خنسار رضی اللہ عنہ چکر دی سلور بچو لدہ تعلیم ورکی نو ایس سبدی مقام کی آگوی روان شولا او دو دشمن میدان لے ورود انگل سخ کو پاری وجل نتیجہ دا سوچے سلور وڑا مجاہدین پر کی شہیدان شولا چاہ دیل عزیر ورکی وی تا خبر نہیں وینا وی فلان شہید فلان شہید فلان شہید فلان شہید الحمدللہ اویلی ویچے انا ام شہدہ زد شہیدان امور وگر زیدن او دو دوی سر بس پورز قیمت رب العالمین رمارا جمع کی جنت الفردوس دسی مین دی عجیب مین دی وس شکل بچی صرف په طرف د ټریننګ ورزی یا د جهاد په طرف ورزی یا کلمه یا دکی د مور او پلار د سره یو الله خبر ده قوم د قمور او پلار کې لندن لليږي کې بل وری په ایمل لليږي ابل ځلا نو که په کلونو کلونو تی جدا یو دغه ار مسله به جوړیږي بس پاګه باندې خوشاله دي وجدا چې دنده کې د مور او پلار اسو کې د الله رسول عظمت په جوړی کې لری نه کچته لرلې د سې تربیت به ورکړل کسان چې خنصار ځلانه د خپل بچو لور کې بل طرف باندې یو بل زنانو واقع څلور خپل بچی لرلا غولې ویلې د دشمن دی میدان لور ودان گئی قوی مقابله وکړه د ټول مردار کې اخر ګورتا شو ژوند دی الله را ویست رو باسي او د الله نه بدات واګان مخاړي هغه اقشان دعا وکړه او دی پری کیفیت باندې دعا وکړه رب العالمین دا څلور وړ زمون ورته سالمین غانمین را وسته. یو بل ملګریو هغه چې په دشمن باندې گزارو کې هغه مردار کې خو هغه په دمانی گزارو کې د گزارو کې په دې خېټه باندې یوالو کلمې بار وروته علبا ابن جحش العجلي واذا كل مي شكل بارو وتري کوشش دا کوشش دا كل مي بده خپل خيټه کې داخلي کې حضور په نشوت لري نو یو بل ملګری لوري صحابي له شیا فلان زما دا كل مي زما بده خيټه کې را داخل کار چې کله را داخل کړي ودا خپل طرفونه دي خيټه ونی ول او دشمن بس منډ اور واخستا پوچون کې دا را پری وته او په دې وخت کې دا په شهادت باندې ورسید ملګری لوي ویلي وی چې کله ما دا خپل خيټه پلاس کې ونی ولا
او د دشمن په طرف باندې منډه ور واخستا زما یقین شو زما مقابله کول نشم ځکه سخت گزار ما خوړلې خو صرف او صرف مقصد مې بدی کړ رب العالمین لزان خودنه و چې الله د عرش نه پاس ته ما په نظر باندې ګوري چې ستاد دین د پرما څومره قرباني ګوره دې مقام کې وکړه صادم نبی وقاص ملګری را رسول صورت حال له جګړه سخت را هغه په وجودا ځای کې کېناستو او رب العالمین نه عجیب دعاګار طلب کړي مستجاب الدعوات چې الله کله به مخکې موږ په دشمن تعرض وکړي هلته به هغه شکست خوړو موږ له به غلبه او فتحه وه نن څلور ورځې جګړه شروع شوه په دې طریقه یو مې ارمان ځان له جګړه ده اغوان ځان له ورځ وه غمه ځان له او نن څلورمه ورځ ده یوم الحریر ته موږ کومه کوکه الله رب العزت د بور د آباد روانو سو چې د آباد کړه روانو سو دې کې مجاهدین د پاره خیر په دشمن باندې روب راغی د دې رستم ماچا چې کم قصر کم تخت جوړ کړو چې جکی مجکی وغیرہ د ټول الله رب العزت پر عبادت باندې والو سو ختم کړو قاقه ابن عمرو سره خپل گروپ هغه په دې مقام کې دشمن تعقیبولو چې په یوځای کې خالیګه وکړل یو د مجاهدینو چې په دې ځمانه بریدا ټول دشمنی دل دل کې او په منډه منډه باندې درستم هغه تخلې ځان ورسو چې په کوم باندې باغنا سو قاقه ابن عمرو په اوچت आवाज باندې تکبیر आवाज وکي پاګه باندې نه غوډرې دو رستم بچا پهلوان چې واغه زرد تخلې ځان ورسو یو قشر دقیق خو کې ځان غلې کې یو صحابي چې راغی چې ګوري چې په دې مقام کې څوک لیدې د شارخ باندې گزار چوکې په دې ملا باندې دو پړکه کې اسې سړې په دې منځ باندې ورسو چوی کا تو تخ دے بادشاہ دے فلان دے نوئی ویلے فست و رب الکعبہ قتل تو رستمن وے ز کامیاب شو مارے کابی پرب مارے قسم ہی ما وے رستم بادشاہ او جلو اگے می قتل کے دل دل میں کے تو دشمن مارے شکست را گئے ز کہ مشتر چھ ختم چھ بیٹ ٹول پخلا ختم ہی گی نو پدی مقام کی جاری نو سیدی خود کماندانو اگے دی خپل فوج جو بیل چھ پدی درے بان ورودان گی نہر العتیق کچو پکشتے کی پروز پکشتے کی پروز ائی او کچو بری پل بانے ورسے بری پل بانے لیکن بدیجے کی زہرا ابن حویہ پس ورغے کم چاولنے خط خط قمندانو ودا جالینو سے بدیجے کی اولو او دو پڑ کے کہتا بندیوان دی بل مر مشرو حارس مجاہد دا پس ورغے غے وجلو بحمل جازوی او دق شو حرمزان اغا قاقا ابن عمر پا میدان کی وجلو چکل دے مردار کڑا ایدو چ چمرا جاما وا تاج وغیرہ دا ٹول زهرا ابن حبیر واقصو ترو دا شین را واقصان او د سعد ابن ابي وقاص خو راغی د قصر قدید لا قدی اسلا کله شیدی جره راغی س اسران په دې ځای کې سره نیولې و چې د جامع ولیدلا دا تاج ولیدو تری ولیدلا نیزی ولیدلې وی قسم په الله چې داسمه د قومندان نیزی دی چې غیله ویل شي جالینو سغله کې مردار شو سعد ابن ابي وقاص زهرا ابن حبیر ډیر سخت غوسه وکړه چتا څنګه زمنګ تقسیم زمنګ د اجازه نه بغیر زمنګ د غنیمت تقسیم نه بغیر تر شین را واخ ځان لدرا وړل عمر ابن خطاب چې کله دین خبر شو نو صاد ابن ابي وقاص خطر اول وچیا ساتا تا چې کوم قصه کړی د پدې زهرا ابن حویا او څومره سامان د جالینو شغله تي اخس سره دا به بیرته غل واپس کی حدیث کې راځي من قتل قتیلا سوق چې چاو وجه دا ټول مال دم هغه شو د جالینو سوجره مال دم لري دویم سمرا مجاہدین چری ہر یو رسیتن درخوا ورکئی لیکن زہرا ابن حویلہ 500 روپے اضافہ ورکا دری مرتوی ول عمر ابن خطاب ویداز من یو کرول ملگری ری ادو د احکرم شو غڑی سات الفکار تعالی معلومات شی سمرا لوی دشمن زم مخلا پروتے سر میں بی وقاص دو عمر ابن خطاب دا فرمان چ کلو وری دو نو پدی مقام کی اغه ټول سامان برت زہرا ابن حویلہ تسلیم کی اغه چ کلا خرص کی اویز در درہم تے پا اغه وقت کی جوړ شو جهاد کی دمر غنیمتنا فقر شغلاسی کی غبدی فقر بدین اخلاسی کی جتر اسواب کہ فنمونه لیکه واغه دکان کی خپل تعویز کا یی مولی سیب لور چه بستاله چرمی تعویز او سره ټوټه سره ټوټه کی ولی کی ودا په دکان کی کیدا چکل ادا کی خود بچی غنه ورسه ته ایماندار کی غنا د جهاد مالداری پر اساسی سبب قران او سنت چې موږ تاسو سره خود لید هغه جهاد فی سبیل الله په دیو جګړه کی دمر شوی صادم ابي وقاص کی قاری امام لرلو هغه شهید شو اگر چې کله شهید شو نو ملګرو په خپل مابین کې اختلاف وکړ یو ویزا اذان کوم بل ویزا اذان کوم بل ویزا سعد بن ابي وقاص ویل راځي چې قران دازي وکړو چې قران دازي کله وکړه نو په دې مقام کې یو ملګری نوبت ورو ته هغه وته ویزا اذان شروع کوم اذن دا خبر معلوم شو اذان موږ تاسو معمولی شیخ کاری لیکن رسول الله ملګری دې عبادت له څومره پوښتنه انداز باندې ګوري حدیث کې راځي رسول الله فرمایي اطول الناس عناقا عناقا فورز قیامت په اعتبار د مروس سره اوچت خلک به د موازنه نه سیدنا و امامنا عمر بن الخطاب اغه دویل وی کز چرته خلیفہ نوی د خلافت مثلا نوی ما بد اذان شرته بل عبادت نکوله ومن احسن قولا ممن دعا الى الله تو خلق الله لرا بلی
لیکن قیامت په علاماتو کې علامات ده چې اذانونه به هغه مشتران خلک نه کوي کشتران خلک به کوي چې په کوم جمعه کې کشر سړی اذان شروع کړي یا کشر سړی خلکو له جمع له مخې لکې چې دا آواز کړي دا فلان دی فلان د رسول الله د احادیثو معلومی کې تاسو پوهیږئ بری باندې قیامت علامه ده دې ته کې پیښه وبله دا وشوا ډیر سره کفارو دیو بل پسې ځانونه تړلي وو یا د پونه یا د قشن د ملاګانو نه چې ام جنگ کو امونه تکتو خوشی کله په دې مقام کې د مجاهدونو چپا اور باندې رااله دی ټولو کسانو دی دریب نزانو غرزه واغ دیر سو زره واړه کسانو رب العالمین په دین هر لاته کې مردار کړ څه په تور باندې واره شو او څه په دې کې ختم شو تقریبا او تقریبا چې په دې غزا کې د مجاهدونو اتنیم زره کسان شهیدان شوي دي اتنیم زره په درې درې زره کسانو کې او د جانب مقابل اوی زره کسان مردار شو سعد بن ابي وقاص هغه خطوري کو سعد بن عمله له ویلي چې دا ابو عمر بن خطاب له ویش چې مجاهدون الله پته غلبه ورکړه عمر بن خطاب کې عادت داو چې کله به ارسار شو نو د عراق څخه کومه لار راغلی دا وې دلته بناسو انتظار به کولو چې د عراق نه څوک راشي د مجاهدون پښتنه ته وکم دشي امیر المؤمنین دشي عجیب انسان چې گرمی پورې به څوک پیدا نو شي بیرته بلاړو وې چې کله دا روان دي سعد بن عمله او دا راغی نو په دې مقام کې عمر بن خطاب دې لار باندې ولاړو د نو پیژندل شي دا عمر بن خطاب دی هغه دې پښتنو وکړه چې کیف الحال حال څنګه وي مجاهدینو وی ویل الحمدلله مجاهدون الله کوم کنا فتح ونصرتنا ورکړه نو هغه په دې مقام کې مشر روان دی په اس عمر بن خطاب اعلان دې وسره پیدل منډي وي پیژندل نه فلان څنګه دا ټول تذکرې کوله خو چې کله مدینه منورې له داخل شول خلکو چې عمر بن خطاب ورته یو ورته چې امیر المؤمنین مرحبا یا امیر المؤمنین په خیر راغلی بخير وشنو ليس دا سعد بن عمالم كوشو شي امير المؤمنين خلق شي عمر بن الخطاب ام دادي هذا اثر حكته شو غاري وركلا ويقول يا امير المؤمنين زقو بينهم شي عمري ما يكتو يبل سوكي اغا ورت ولا عليك يا اخيا اذ باك فتا ما نشتا اذ مثلا خدش قال اخلاص كي بدا خط على سعد بن ابي وقاص عليه قال بسم الله الرحمن الرحيم ان الله قد نصرنا بسم الله ولك لبي ولي شي عمر بن الخطاب الله رب العزه منكم مكدره د مجاهدونو کومک شي کوي هغه الله د شي بنو چې خپل موټو په طاقت او انقلاب راولي څومره فتوحات شي راځي څومره غنائم شي راځي دا ټول او ټول د شابه فصل باندې وي د رب العالمین د وجنه موږ له دا فتح کومک را الله او به ورته ویلي چې قتل عبيد القاري وي قاري عبيد هم شهید شو فلان هم شهید شو فلان هم شهید شو نبي سعد بن عمله ویلي عمر بن الخطاب لا ته خبر نه فلان هم شهید شو فلان هم شهید شو فلان هم شهید شو فلان هم عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنہ ډیر انتیجه ته شړل او سعد بن عمله له غاړه ورته ورته وی ویلي وې کدا مجاهدین چې کوم شهیدان شوی دي کو عمر بن الخطاب شرطه ونه پیژنې اس باق په دې کې نشته الله رب العزت خو پیژنې کنه چې زړه پر شهیدان شو که زه و پیژنې کې ونه پیژنم څو کدا شهید شوی دا شهید شوی دا الله رب العزت دې دې خو شهادتونه قبول کړي دغه نور څه په مدینه منور کې د شورا را جمع کړه وی ویل چې باز خلکو له وزر مات کړو دغه سره سعد بن ابي وقاص ویل کول څه پکاره دي نو چا دارا ورکړه چې جنگ دې وسره وشي چې چا ما تکړي دا لوس نامه چا د شوړې کوم مجبور او دغه مجبوریت تر وکړل شي چا د شوړې کوم چپ پاتې شوړه دا غوې هغه نه ترې پوره کړې شي او که چا لوس مات کړین دې دا غوې سره تم دې دوکړې شي ام دې طریقې باندې عمل وکې دغه نور سه عمر بن الخطاب له خط سلم بن ابي وقاص یې خطر اولي ګورته وی ویلې چې سلم بن ابي وقاص لاړ بشي دوی یو بل مرکز دې مجوس حمدان پاغه باندې وبرې د تعرض وکې به ورته چې غنیمت سلوري سي پنځي سي کا سلوري سي د مجاهدونو هر چې پنځم یې سره هغه بیت المال ته سیمه کې خو لیکن دا اسم را ولا پم تک مجاهدونو باندې ور تقسیم کا زه ګډي ور کټه کاروي کړی دوی او به د مدینه منورینا سلور اسونا او سلور تلی توري دا ته فکر او لګلې اق مجاهدون الله قعقاع ابن عمر رضی الله تعالی عنه عاصم ابن عمر رضی الله تعالی عنه حارث رضی الله عنه او د قشن نور ملګری وې داس بار خو نه غولې تحفه او هدیه ور ولېګا عمر بن خطاب حروب او جنگونو باندې پوه انسانو تر څو بردا ملګری نور پندې جذبه کې پاتش اې دین اورسه به ورته ویلې چې دا علاقه کړه ونی ولا فتح کړه حمدان د حمدان اورسه په پاریس او ایران باندې تعرض او دغه اورسه به کابل له دغه خواوی راتل چې دا په کومه طریقه څنګه رااله هغه به ان شاء الله به روان چرشن بروز باندې بیان کو